कारण चिबरी दुनिया दारणा हो ओ हरणादा ओ हरणादा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दा राशिद माशूम कम चे बेदार कशो सोशल मीडिया माने मंगा वीडियो अपलोड करे वा मुसाफर ला लजवे दे आगा लदे रुणो पतावन सरा अलहमदुल्ला अगर आप पैदा शो अल्लाह तला पैदा कर और दिर के डेर बर इलाका था नो दे टाइम के राजे दे अखबल रोर न लगोते मालूम को वजाहत रद दी हुई अखबल तारुफ हो के बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जमान मुराद खान ने शरीर घर ये तरबदा रशीद के दा तकरीबन ना ही रजो 15 तारीख आई थिंक सीधा तारीख सही ने और खुदा रशपे रहा है और 8 बजे हुई नो जमा वाली से बोटल क्यों नजर वो कोर था او دما دا دغه په دې راغلی وځو نو دغه دې دې ویل چې زما څوک نشته او زه راغلی دلته او په شپې زګی نو دما والي صاحب غورې دغه نه نو هغه ورته ویل شپه وکړه دلته خیر دې شپه وکړه او هوټل کې شپه وکړه بیا سار د چې پاسې نو چې مې وسکو نو بیا ورته دا جیول چې لکه کم تر ته پستا مخې کنه نو هغه ورته ویل زه خو داسې د کور نه راغلی یم او دغه دې څوک مې نشته او مور او پلار مې مړی دي او دغه دې ډېر خبرې وکړې نو هغه زه دلته کار کوم نو ساری بیا کار شروع کو تقریبا مونږ سره یو تنه هو ورځې مونږ سره په کوټر کې کار کاو د نن ما تصویر مې ستړي مونږ زبې خیر سوشل میډیا له ورکه ما که سوګي پیج نه یا رشتہ داری یا د سوګي نو معلومات به وشي او چانل به درا کښې وینو هغه ته به میلا وشي او بیا دا په فیسبوک باندې پوت نو نظام الدین سے پوسټ شیر کړو نو بیا ما به کیسه کمنټ سور کوم دا ما سره سره دی نو دې نن ما ډېر زیات کړی و چې لکه دې زمانه ور تختي یا ورته څوک دا ویډیو ونه خینو لکه بیا درې چې بل طرف ته مخه نشي زنده باد نو بیا مونږ دا وګ دا نور ملګر په وساتت باندې او دا غري دا تاسو نه زمونږ سیمه مونږ ډېر شکر ادا کوو چې دا غته ډېر زیات د دې خلکو ډېر زیات مرسته کوي او نه دې ور نورم جنور کی چې لکه دا سي دې خلکو خدمت کوي نو مونږ دا غن ډېر شکر ادا کوو مودا لک دې بس مونږ دا کوو چې جبر چوکې کې موجود یو نو هغه والي صاحب چې کوم دی دا اوس را ورسېد دغه نه د مردان نه نو هغه ته اوس حوال کوم او بس دغه شم ډېره مهرباني ستالوم سره زمانه مراد خان دی مراد خان مراد خان خا راځي د پلار سره لګ ملاوي گو مسافر لاره تا چې کوم بچی پسې جړاګانې کور الحمدلله ماشوم ته صحیح سلامت ملو شو نو بس شارټ کټ خپل دغه ورکا بس دا د دې خریرو ډېر شکریا دا کوم چې دې مونږ ته کس رو سلامت را ته ملو شو شهادت ګل لاله تاسو خپل رئیس بسم الله الرحمن الرحیم زه خو په دې باندې ډیر شکر گزارم چې په دې تیر کې داسې پښتانه او داسې مسلمانانو سیږي چې اغه د پردی بچي دومره خیال ساتي چې یو سړی پردی بچي کور ته بوزي او دومره ورځي ساتي او داغه هر قسم خدمت کوي نو دا ډیره د پهرو د پښتو خبره ده او بیا د دغه ته کې ماشوم بیا مونږ د دغه نه د دې بچی په دغه باندې چې بالکل داغه نه راته دی په دې وخت کې ډیر ګران دی ان شاء الله تعالی چې آینده د پاره به مونږ د سره خپل رورولي ساتو دې به زمونږ رورولي د نن نه پس بس په دې باندې رورولي جوړ شو او دا زمونږ د زوی په ځای باندې دی مونږ به د مشران یو دې به مردان ته راځو مونږ به آینده د پاره دلته راځو ان شاء الله تعالی والسلام